नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कफ़रा अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा हुवल मसीह इब्नु मर्यम क़ुल फमन यमलिकु मिनल्लाहि शैअन इन अरादा अन युहलिकल मसीह इब्न मर्यम वअम्महु वमन फिल अर्दि जमीआ वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा यख्लुqu मा यशा अल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल माइदा बगम पारा वल्लसम नंबर आयत अम्मा के यकन के सिरातुल मुस्तकीम द हिदायत दार बयान शो उस पर आयतुल की तो मुखालिफीनों द सिरातुल मुस्तकीम द हिदायत अहले किताब यहूदियानों ईसाइयानों तबाहत जिक्र की पर आयतुल की द यहूदियानों और द ईसाइयानों द अक़ीदे बातिले तरदीद दी। ईसाइयानों के द्रे डले यव डलवा याकूबिया दे मडलवा नस्तूरिया द्रे मडलवा मलकानिया। याकूबी डली अक़ीदा दावा ईसा अलैहिस्सलाम मक़बला बात खुदे यानी दबी पनिजबा ईसा अलैहिस्सलाम के नऊज़ बिल्लाह अल्लाह पाक हुलूल और दुखूल करे ईसा अलैहिस्सलाम मक़बल खुदे अल्लाह पाक पदी आयतुन की तरदीद की ईसाइयानों दर अक़ीदे ईसा अलैहिस्सलाम तता खुदे वायो देखो ईसा अलैहिस्सलाम बांधे तकलीफ राशिदा तकलीफ पते सोक लरे कई ईसा अलैहिस्सलाम मोर तता खुदे वायो ईसाइयान कदा दु मोर बांधे तकलीफ राशिदा तकलीफ पते सोक लरे कई याद अज़म की तमाम मखलूक़ात अल्लाह पाक खत्मवल वाड़ी उदास सोचता शिदा बन की ये सोचता जकद मर्ग और जब मालिक को सिर्फ यो अल्लाह ईसाइयानों द गलत अक़ीदे तरदीद अल्लाह पाक को आखिर के फरमाई द तमाम निज़ाम बादशाह यो अल्लाह पैदा कवलम अल्लाह कई कवलम अल्लाह कई ईसाइयान पर इक़बाल अक़ीदा ईसा अलैहिस्सलाम द खुदाए की दरूजन पदवे मयत की ईसाइयान और द यहूदियान द अक़ीदे मुश्तरका अल्लाह पाक तरतीब जिक्र की यहूदियान ईसाइयान वे मंद अल्लाह ज़ामन और द अल्लाह दोस्तान अल्लाह जल्ल शानहू दी के जवाब और कई चता सोए चमन द अल्लाह ज़ामन और दोस्तान तो पता सो अल्लाह द अज़ाबुल बियावल रहो वले अल्लाह पखलो ज़ामन बांधे नऊज़ बिल्लाह पखलो दोस्तान अज़ाब रहो तास द अल्लाह दुश्मनान ये ज़िक्र बांधे अज़ाब रहो वले दरी अहले किताब यहूदियान बनी इस्राइल नखिल जिरान नूर जोशी शादोगान बिजोगान तीनों जोशी अच्छे देवी मंद अल्लाह ज़ामन जो अल्लाह पाक इल अज़ाब बियावर को दी दरूर अल्लाह ज़ामन निश्ता ज़ामन द मखलूक भी अव अल्लाह खालिक ज़ामन द मुहताज भी अव अल्लाह मुहताज चाहता नहीं अल्लाह तखलक मुहताज नहीं को अल्लाह चाहता मुहताज नहीं और भी अल्लाह पाक दी के जवाब तास वही मंद अल्लाह ज़ामन जो ज़रूर वाई तास आगे मोर प्लार ज़ामन ये हम अल्लाह पैदा करी तास द मखलूक ज़ामन ये द खालिक ज़ामन नहीं है और कतास मिसाल दे पहले गलत है अक़ीदे न तो बहुबास की अल्लाह को माफ और कना बदर इस्पल हाल मानते हलाक शई हालत द कुफर की या अल्लाह पाक तासुल अज़ाब को
ذکر تمام نظام بادشاہ یو اللہ او تاسو یهودیان عیسیان د الله سره شریکان لټوي نو په دې عقیده کې تاسو باطل او بیا الله جل شانه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبوت او داغي فضیلت ذکر کړي چې موږ په داسې وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم را اولید دنیا ته چې دا وخت زمانہ د فترت وحی د نبی علیہ السلام او د عیسی علیہ السلام ترمنځ پیغمبر نو عیسی علیہ السلام چې کله اسمانونو ته وختل او ځمکه د وحی سلسله بند شو او هغه سلسله بیا شروع شو په نبی علیہ السلام نو دغه زمانہ چې پیغمبران پکې نو دې ته زمانہ د فترت الرسل یا زمانہ د فترت وحی د وحی د بندېدو او د عیسی علیہ السلام نه بعد وحی بند او چې کله نبی علیہ السلام راغی نو وحی په نبی علیہ السلام شروع شو او بیا الله پاک د پیغمبرانو دنیا ته درالېږلو مقصد ذکر کړي چې دا پیغمبران دې د پاره د مخلوق درالېږم چې د قیامت پر ورځ اسنه څوک بیا دا باندې چې موږ ته څوک راغلي نو موږ ته د الله دین چاره رسول پیغمبران رالل چې دا علم سبب یا فاطمی اوس که چا تابعداري وکړه دا پیغمبر هغه ته جنت خوش خبرې ورکړي او که چا تابعداري وکړه مخالفت د پیغمبر او د دین او د قران او د الله او دا پیغمبر هغه الله د عذابونو نه يروي الله جل شانه په دې آیاتونو کې دغه احکامات ذکر کړي نو فرمایي لقد كفر الذين قالوا فتحقيق سر كفر کړي کسان چې وی ان الله بشک الله هو المسيح ابن مريم دا عيسى عليه السلام چې زوی د بیبي مریم دی الله عيسى عليه السلام دا د عیسیان عقیده ده دا زمونږ استاد دی وطن کې د عیسیان اوسې دی ورته کافر دي اسیا نزل کې دی راشي چې دا خلق نه دي کافر عیسی علیہ السلام د خدای زوی یا پدرو خدایانو یو خدای او یا بعینه یو خدای عیسی علیہ السلام دی منی دا سنت چې ورته خلق مسلمانان موږ په دې وطن کې اوسې او بیا کله کله په دې لار باندې ځل نظر کې مسلمان راځي چې دا نه مسلمانان خو الله مني پیغمبر مني عقیده د شرک نه لري قلت فرمای پیغمبر علیہ السلام فمن یملک من الله شیئا فسوق کے مالک دا اللہ پاک دا عذاب نہ فمن یملک فسوق بد فکی سوق بدرکی من اللہ دا عذاب دا اللہ پاک نشے انسشی ان اراد ان یهلک المسیح ابن مریم کہ ارادہ اللہ پاک بکی دا وفات کولو دا عیسیٰ علیہ السلام دا زوی دا بی بی مریم و امم او دا تمور ومن فی الارض جمیعا وعصوب چی پزمک کی دی ٹول دا سی سوک شا چی اللہ یہ ختمی او دیوی نبا ختمی کی نئی سوک نشت اللہ بادشاہ ختم ولم اللہ کی او پیدا کا ولم اللہ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا خاص دا اللہ پاک دا پارا بادشاہی دا اسمانونو دزمکی او دا تمام سیزونو دا چی پما بین دا دی دوارو کی دی یخلق ما یشاء پیدا کول کبھی اللہ پاک دا غسچ اللہ پاک اغواری واللہ علا کل شیء قدیر واللہ پاک پارسد پاند قادر وقالت اليهود والنصارى او ويهوديان وعيسيان نحن ابناء الله من دا اللہ زامن یو واحباء دا اللہ دوستان دیداو قلتو فرمائے پیغمبر علیہ السلام فلما يعذبكم بذنوبكم نبي اول عذاب در کے اللہ پاک تاسو په سبب د گناہونو د کفر استاسو کدا اللہ زامن او اللہ دوستان او پتا سو باندې وړي غړ عذابونه الله تیر کړی نو الله پاک په خپل دوستانو عذاب راول داخل جنان او شادوغان کې نه جوړ بل انتم بل کتاب اے اهل کتاب بشر انسانان یمن بندا غچا بچی خلق چ الله پیدا کړی تاسو مور پلارم الله پیدا کړی تاسو الله پیدا کړی تاسو خپل مور پلار ځامن یې الله ځامن نه یې یغفر الله پاک بخنه کوي لمن یشاء چاته چې الله اوغواړي ويعذب الله پاک عذاب ورکوي من یشاء چاته چې الله پاک اوغواړي ولله ملک السماوات والارض وما بينهما او خاص الله پاک د
بادشاہی د اسمانونو د ځمکو دغه څیزونه چې په مابین د دې دواړو کې ویلیه المصیر او د الله پاک طرف ته واپس د قیامت یا اهل الكتاب اهل کتاب قد جاءكم رسولنا بتاقی سراغ تاسو زمون پیغمبر یبین لکم چې بیانوي تاسو علی فترت من الرسل پداس وخت چې زمانہ د فترت د پیغمبرانو پیغمبران د وخت نور دسد پاراغلی ان تقولوا ما جاءنا دا چې تاسو نوای په قیامت کې چې نور اغلی مونتا من بشیر څوک زیر راکون کې د خوش خبره ولا نذیر او نڅوک ير راکون کې د عذابونو فقد جاءكم فتاقي سراغ تاسو ته بشیر زیر درکون کې نبی عليه السلام ته خوشاله ونذیر او ير درکون کې د عذابونو نبی عليه السلام ته خراب والله على كل شيء قدير والله پاک پر ذات باندې قادر دی واخذ دعوانا